واري بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره او یقینا چې څومره دنیا پرمختګ کوي ملکونه خلک پرمختګ کوي او کله هم چې موږ یو هیواد ته ځو یو داسې ښار ته ځو چې هغه سره موږ ډېر پېژنګلو نه لرو نو موږ د خلکو د هغې کلتور سره چې وپېژنو یا څنګه دی باید معلومات ولرو نو موږ د خلکو نه لرو د خلکو نه څنګه ځکه د خلکو پوشاک چې دی د خلکو کالي چې دي د هغې نه موږ ته اندازه کېږي د خوراک نه موږ ته اندازه کېږي چې کوم رقم خوراک هغلته په هغه ملک په ښار کې نو همدغه چې افغانستان ته کوم خلک راځي نو د افغانستان خو نامخته دومره ریچ کلچر ده چې په هغې کې که موږ وګورو نو رنګونه ښایست ګلونه د لاس کارونه نو که موږ د کالو خواته ګورو نو د افغانستان افغاني کالي په جهان کې مشهوره دي او څومره چې په هغې باندې وخت تېرېږي دومره هغې کې ښایسته ښایسته ډیزاینونه راوځي او یقین وکړئ چې کله زه وغواړم چې افغاني کالي ځان ته واخلم او کله هم تللی یم نو کنفیوز یم ځکه چې د یو نه یو ښایسته ډیزاین او همیشه په څو میاشتو کې هغه ډیزاینونه بدلیږي او دا یقینا چې اسانه کار نه دی بیا دغه کار کې نوښت راوستل چې دی دا هم یو غټ هنر دی او د بده برغه څنګه چې زموږ هیواد ډېرو جنګونو ځپولی ده نو څنګه چې موږ په تعلیم کې یا په نورو برخو کې شاته پاتې داسې په سټایل یا په ډیزاین کې هم خو بیا هم د ګوتو په شمېر دومره یو څو کسان په افغانستان کې شکر موږ لرو چې هغه زموږ دغه کلتور زموږ دغه کالي او زموږ د افغانستان دغه ښایست نړۍ ته وړاندې کوي او موږ او تاسو ته نوي نوي ډیزاینونه جوړوي ما سره یو موډل او ډیزاینر دلته ناست دی عبیدالله زازی ښه راغلاست خیر اوسئ څنګه یو ماښام بخیر ستاسو د ماښام هم په خیر تاسو خاص دی په خیر یاستئ په خیر راورسېدئ ژمده اوسئ په خیر ورسېدو خو لغونته زام زیات و کنه ترافیکي بس لږ و نو ترافیک خو دلته داسې ده چې په افغانستان کې نام خدای دی چې یو وارې په یو ځای کې بند پاتې شو نو بیا بند پاتې و نو کله هم چې چیرته ځئ نو کوشش کوئ چې خپل وخت نیم ساعت مخکې وځئ که نه ښه داده صاحب دا راته وایي چې زازی یعنې د پکتیا یې ښه ډېر سخت خلک دي ډېر سخت خلک صحیح ده زادران هم د پکتیا دي که نه پکتیا دي هم ډېر سخت خلک دي هغه خو ټول پکتیا سخت ټول پکتیا مجموع کې نو دا راته وایي چې په دومره سخت خلکو کې زازي څنګه دا مفکوره خپله کړه چې زه باید راوځم زه باید موډل شم زه باید موډلز ولرم خپل ګروپ ولرم او فیشن کې کار وکړم ما خو ډېر ماشومتوب نه شوق لرله او ډیزاینر وم څلورم صنف کې چې ډیزاین مې خوښېدله نو بعد هغه نه همدم آرزو وه چې یوه ورځ زه باید موډل شم ما چې پاکستان موډلان دا لیدلې هندوستان ډېر مې خوښېدل داسې ورځ راشد چې زه خپله موډلینګ کې کار وکړم او خوشبختانه چې داسې ورځ راغله چې ما ملي ایوارډ واخیستل ګریډ نه خو دغه سفر باید موږ ته ووایي چې یعنې خامخا چې کور کې دا خبره کړي نو مور به درته ویلي دا ته څه وایې او دا ته څه وایي دا خلک زازي خلک ته موډل څنګه کېږي او ته موډل څنګه کېږي که نه نو هغوی دې څنګه کنوینس کړل په دې خبره باندې بس زورور شلم وروتلم زور مې جنګ دې وکړو که نه نه بې جنګ نه مخکې شلم مجبور وم په دې چې خوښېدلی وم که نه موډلینګ کې خوښېدم راووتلم ښه نو اول کالي چې تاسو موډلینګ وکړه نو کابل کې و پاکستان کې او د افغاني کالو افغاني کالو پاکستان کې وکړو بیا بعد هغه نه دلته یو فیشن شو پروګرام موډلانو بیا هغې کې اول شلم 2000 نفرو کې واو 2000 نفر راغلي وو چې هغو کې اول شلم بیا ځان ته مې ګروپ جوړ کړ بعد هغه نه چې ګروپ مې جوړ کړله او د څه موډلان چې تاسو ګورئ په ټي وي کې و فرض کړه د ځینو رسنیو کې نطاقان شوي هغه شوي ټول ما شاګردان دي That's good. ډېر ښه نو خامخا خوشحالېږي به خپل شاګردان ګوري او که زه دا ووایم چې د نن نه 10 کاله مخکې په افغانستان کې فیشن ډیزاینینګ یا کالي ډیزاین کول یا موډلینګ کول اولنی قدم تاسو ایښی نو اولنی قدم ما ایښی ده اولنی قدم ما ایښی ده چې بعض ځایو کې چې ما ویل چې زه موډل یم غواړم چې موډلینګ وکړم هغه ځینو کسانو کې زه صاحب د کجا فروخته میشه موډل چی است نه پیدل او زه نن ډېر خوشحاله یم چې ټول خلک مې موډل یو دا خبره ده یو شکر خبره ده چې دا برانډز په افغانستان کې نشته فلانی برانډ کالي فلانی شکر چې په افغانستان کې نشته موږ په دې مخته شوي پیسې ټولې لاړې غر پر کې وو ټول پیسې خارج ته لاړې خارج ته لاړې ټولې پیسې فلانی برانډ زه خو یې بیخي وخوړم ټول دروغ دي راځئ چې
نه چینای نه زه چې کوم ملکونه کې اخلم هلته اصلي نه تاسو نه خایم افغانستان خایم یا په ډالرو کې اخلم زه افغانستان خایم کنه نه افغانستان کې او افغانستان کې د تاسو ښایسته افغاني کالي دا ډیزاینونه چې دي دا نه بیا په دنیا کې نه پیدا کېږي دا نه بیا اصلي شی چې د په افغانستان کې راځي چې ولاړ شو کم کالي او کم ماډلز چې دوی سره راغلي دي هغه یو څو دانې وګورو راسئ ده و نو راځئ میوزیک تاشنکی خلونا چوی نام زړه مې نه صبرېږي د بېلتون لاسه زړګي مې چوی نه پاتې کېږي او ستا وړې خبرې لکه شر وړې وړې او لیونۍ وزیرې شونډې دې سرې په دنداسه ستا په پوزه چارګل تا په سر کړې دا خانده او لیونۍ وزیرې شونډې دې سرې په دنداسه ستا په پوزه چارګل تا په سر کړې دا خانده شونډې د سرې په دنداسه ستا په پوزه چارګل تا په سر کړې دا خانته یو د سپینه خولګۍ د زنې خال دې پتاسه لیونۍ به مې کړې جنې چې دا نخرې کوي او لیونۍ وزیرې شونډې د سرې په دنداسه ستا په پوزه چارګل تا په سر کړې دا خانته او لیونۍ وزیرې شونډې د سرې په دنداسه ستا په پوزه چارګل تا په سر کړې دا ما میگفتم آهنگ تنها خوش داره مگه ما انجینر هم خوش داره فکر کنم دمار لمنگ سره کنه نه دن منگه 2 دقیقه وقت لرو سعید دی 2 دقیقه که منگه اتن کوله شو داس فکر که داس چې ما سونه په مشکل ځان په دې صفه کې نیولم چې اتن ونه کما ډیر خاسته راځي چې د لباسونو اول خو تش رغلاست ګرانی د مایک واخلې دي کې باید خبرې وکړي زما خو اتن سندره خام مننه سلامونه او نیکی هیله تاسو ته اوس چې موږ اوس مهال موږ د اریانا تلویزیون د لارې ګوري ټولو ته ډالۍ کوم مننه اوس مې مننه چې ژبه ځان سره کور نه راوړې ده مارتي مې د جلی خبرې کولی شي نو دلته نه غږ کو وای نجیبې ما ژبه ځان سره کور نه راوړې ده مې افرین سیده نو اول خو ګران خپل نوم راته وایه نوم خو مې مینا وتک او بس ماته مې چې مورجانه کله ګوري کور کې بس بعضې قانونه چې کوم بیا راته وایي که ته نجیبه په یو برنامه کوي برنامه به وایي بیا ډېره ښه په مخ ته دغه د موږ دواړه یو د مینا اوتک مورجانې ته زما د خوا نه ډېر سلامونه او نیکې هیلې ښه مینا جانې څنګه ښایسته کالي دي اغوستي دي صحیح ده او دا راته چې په خپله څومره وخت کېږي چې ماډلینګ کوي او د زازي صاحب سره په ټیم کې مننه سترګې د ښکلې چې جامې مې ښکلې ګورې د ما خو ډېر وخت کېږي چې زازي صاحب سره کار کوم 2 کاله یا څه کم 2 کاله به کېږي چې استاد سره کار کوم ښه نو زه به بیرته راځم زه به بیرته خبرو ته ادامه ورکوم د زازي صاحب سره د ښایسته موډل چې دلته دي د دې کالو باره کې زه تشویش لرم زه یو څه پوښتنې لرم صاحبه دلته ما یو لاکټ وکړو دا مرجان دا به زه نه اخلم تاسو د ما واخلئ د مینې وروسته راستانه شئ بنډار له نجیبې سره
یو بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره څنګه چې د مې ته تلو د هغې نه مخکې ما تاسو ته ویلې چې زه میلمه لرم بریالی سعیدي چې هغه د افغانستان د غرونو په باره کې او د افغانستان چې کوم زموږ ښایست دی د افغانستان خاص کر د غرونو باره کې صبر حالا نجیبه چیز به نوبتی خو نیست اول مرا گفتی که میمانت هستم حالا باز کدام کس دیگر هم میتلوی میبخشی خوش آمدید از کجا پیدا شدی؟ سلامت باشی از یه جای پیدا نشدیم خال نجیبه خودت مرا جونو در برنامه دعوت کردی حالا کدام کسی را میتلبی که بیاید درباره نخود جان میشه در شروع یک گپ بسیار باید واضح کنیم خب؟ سیسته؟ اینمی خاله را بر من نگوین پلیز من بچه با ادب هستم هر کسی که ببینم خاله میگم چی میگیم از خودت خورد هستم حالا خود نمیشه که هر کسی میگم ما خاله گفتم میری تو نمیشه اسما یک سو میگه خوردستم از اونو نمکی دیگه سو میگه خوردستم خیلی دیگه کلان کلگی ما خو نیستم خوش آمدید خوش باشی سلام علیکم ماندن باشی جور هستی و خیر هستی تشکر میفهمی من یک دوست داشتم برادرت میفهمینی؟ شوخه که من چقدر دوست داشتم زیاد دوست داشتیم همه فهم ما رفته بودی اوجه چکر طرفای از اینو کانادا باز نرفتی ناجوان یک پرزخط سام بر ما ناوردی خواه خیر باشه پرزخط چی میکنی و بیخی بر ما وقت اونجا دخترای کانادایی بود ما شوخک زیاد پشتش گرفتم ایچ بر ما بسی و تو نس لالا شوخکم تو باش راستی کمی اوجه که تخالاش پس ما یک سلام علیکم یک رقم تفت دود انداختن همه فهم او جوش میکنی چی سلام علیکم خاله جان علیکم چطور هستی نخوتی جان خوب هستی جان جورش بخیر هستی مرا بخیر زنده باشی خودت خوب هستی سلامت باشی اون دست چاقو است چی پخته میکنی مستاوه خوش داری؟ مستاوه؟ خوش دارم بیبی جانم یک دفعه پخته کرده بود برم زیاد خوش دارم امروز که دیگه میخوری بخیر یالدا جانم بسیار آشپز لایق از بسیار مستاوی برات مزه‌دار پخته میکنی که نموت دیگه مست شوی سلامت باشی من میگم زنده باشی مزولم زیاد خوش داشتم خواهیم شو دیگه که در برنامه خوب راستی این آمدینه این اشتکام هستنی اینمی اشتکا که از داو میزننی چه بد است اینمی گپ نی؟ بسیار بد است بسیار زیاد بد است لایق بد میایه اینم رقم عادتشون که پرسان نکن خب باز من میگم نه که مثلا ما لیدون که مونگا همیشه پا خپل فامیل که اخوات دی خوات داشیان گورو چه کلا ماشوم نوی خبری زدکین مونگا ورته چه کنزل ورزکو کنه پلانیت کنزل وکن پستان کی ته کنزل که بچه کنزل کی مونگا وی ها کنه نو دغه چې بیا ماشوم کله غټیږي درې کلن څلور کلن دغه ناخو ماشوم نه پاتې کیږي خو دغه د عادت پاتې کیږي او دا په دې وجه باندې زنه غواړم چې نخود جان نخود جان راغله د سره خبرې وکم نو دیم چې دا ډیره به خبره خو باز چی کنیم نمی کار که بعد از باز چی رو اشتکای نمی کار میکنم نمی داو زدن ولا خاله نجیبه وی ببخشی نجیبه خوار فرقم نبوده که اول فهمیدم که چیست این کار بسیار بد است دایی گناه بعضی از بزرگای خود فامیلاست نه که تفلکایشان یک ذره سر زبان می با حضور دوا یاد میتن حالا ماما جان دوا بزن حالا کاکا جان دوا بزن باز اونمو که به مرور زمان بخیر کلان شد اونم دوا یاد میگیره پسان باز سر ما بد میخوره که ولی بچه ما به تربیت دست گناه ما نیست اینم این کاکا کریم لالو میلم رقم یک وقت بود حالا باز اون خوب بچه گک شده دیگه یک گپ دیگه هم است از اون خاله نمیگم راستی نجیبه جان خیر از خاله بگو بابا نگو دیگه خیر از ولی برو نمیگم نجیبه جان میگم دمی کوچه و بازار که بعضی تفلکا میگرده یگان تو کلون ها رو میبینی که مزاقای چتی در بین خود میکنن باز تفلکای نازنین که سیل میکنه خیال است که ولا بیا خیلی ما مینم تو دیگه گپا رو بزنیم جوان مالم میسیم و نموس که دوا یاد میگیرن بس بیا بخیر پرکو دیگه دا وګورم نخود جان څنګه ښایسته خبرې کوي او صرف دا د ماشومانو د پاره نه زموږ د لویانو د پاره هم دي چې کله ځکه چې د ماشومان لویانو ته ګورو نو زده کوي ته که نه نو موږ چې باید په کوم ځای کې موږ سره ماشومان ناست دي باید د خپلو خبرو سره ډېر پام وکړو خپلو ټوکو سره ډېر زیات پام وکړو ځکه دا په دې ډایرکټ اثر کوي نو نخود جانه که ستا اجازه زه یو دوه ایمیل ووایم ایمیل هزار کرد سعی که کدام بین سیمولال سوخه که من کدام ایمیل روان کرده باشه خب بسیار خوش خب اینه میبینیم خب با جوابش خودت میدی خب سیسته
خب ای برای ما ایمیل روان کده کی است؟ نجیبه جان تا ته سلام او د بنډار ټولو کارکونکو ته سلام. رښتیا هم ستاسو استعداد د ستایلو دی. مدثر اکبریم د لغمان څخه. سلامت باشه مدثر جان. باز که مویم خراب شده بود امور جور کنیم یک دفعه. مدثر جان زنده باشی خیر ببینی. اما تو همیشه برای ما پیام ما را روان کده بره. خو راستی میفهمی نخود جان که ما یک سگمنت هم داریم روز شنبه که سالگیری هر کسی که باشه باز ما تبریکی برش میگیم. با دوستا رو بگو که عکسای خود روان کنه. خواه سعید دوست تکای نازنین دیدین که از اونو خاله نزدیک گفته بودم باز ولی نجیبه جان براتان گفت که هر وقت که شما از اونو سالگریتان بود عکسکای مقبولتان روان کنین که براتان یک پیام تبریکی بده. اون بخیر دیگم نزدیک پخته شدن است. ما دیدم خاله یلدار بالا کرد سر دیگه. چطور از جوش خورده یعنی خیلی دل ما جمع باشه دیگه. جمع باشه پختم. خب یلدا جان خودتم نظر نداری به خاطر که خودتم نام خدا و شکا داری در خانه و از فکر کنم از برادرزادیم و از فامیل دارین نه باز به خاطر میگم که خودت نظر در این مورد چی است که نمی اشتکا که دو میزنه؟ امی اشتکا که دو میزنه کلانا باید خنده نکنه. یک طفل که دو میزنه باید تو برش نصیحت شوه برش فهمانده شوه که این گپ خراب از بچه. مگه در روی از طفل خنده کردی و گپ او بار تکرار میکنه. یک دفعه دو دفعه خنده کردی خوشت آمد دفعه دوم سوم بدت میاد باز هر خودت بد تاثیر میکنه که چرا این گپ بد میزنه. ولی عواملش هموز که امروز دفعه اول که گپ او زد تو در رویش خنده نکنی از خود یک سیاست نشان بدی او میترسه دیگه او گپ تکرار نمیکنه. اگه نه که در رویش خنده کردی خلاص میگه البته گپ خوب است. یک دفعه دو دفعه سه دفعه سر خودت خوش بخوره در خانه یک میمان باشه بازم گپ تکرار کنه باز وقت میگی اولادم چقدر یعنی بی‌تربیت است پشیمان میشی از بسیار عالی. اوسم زود بندار@arianatelevision.com خواته و گوری چی ایمیل نخود جان که تو هستی یا نی رفتی؟ هستم اما تو دو چیز طرف تنسل دارم ایمیلا رو بخوان. ما یک ذره کم تو امروز بچگه که عاجز هستم به خاطر که اینجا دیگه بر ما زیر تاثیر آمدی نه زیر تاثیر این مستوره که بخوره باز دیگه شوخ میشه. پس چی گفت یلدا چی میگه؟ میگه مستوره که باز دیگه مست میشه. مستوره که بخورم دیگه بس خلاص نموش که دیگه گچو به میدان بازونو آقا بیادرم صدا کنین دیگه واه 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 چی یک مزیرت. خب بگی خدا یکم زن ایمیل برات میخوانم. خب سلام نجیبه جان. مروه پنشیری هستم از کابل. I love you خیلی دوستت دارم. سلامت باشی. I love you از اونو 2 3 4 5 سیسته. نه خب مروه جان بر ما گفته تو چرا 2 3 میگی؟ تنها خب برای از اونو میمانام میگه دیگه مروه جان حتما که جان گفتی خورترک است. مرم دوست داره اسما جانم دوست داره. خب بله یا آها صحیح دیگه نام ما بود دیگه خود دقات ما را زدی دیگه ما با چیز نمیگم. صحیح است خیر ما خود نمیزنم نه پس برام خودت تقدیم خاله نجیبه. باز خود ببخشید نجیبه جان. صحیح و حالا میریم پس یک طرف چی؟ طرف ایمیل میریم. صحیح سلام نجیبه جان. رجب هستم از استرالیا. یک سلام جانانه برای تلویزیون آریانا و برای هموطنان عزیزم. خیلی یک برنامه عالی انشالله که همیشه خوش و خوشحال و موفق باشین. و یک عکس ما چی از برنامه چی روان کرد از چی نام داره افتخار ما مبارز جان چشمای من کج دی آمدن. خب بازم تشکر. چی برش میگه از استرالیا راجب حیدری بر ما ایمیل کرده؟ حیدری صاحب تشکر. سلامت باشی. از اینکه برنامه ما را همیشه میبینی چشمای نجیبه جان همونطور خوبش است که هیچ پرسان نکنی که شما او را کج گرفتین روان کردین مشکل در کمره شما بدن نه در چشمای خاله نجیبه. اوی نجیبه جان ببسخی الله نه خود دیگه نمیشه دیگه میفهمی من تو را دوست دارم میفهمی و گپ گوش کو. تو نامزاد مثلا مجرد هستی یا چی تو؟ و نوز ما کجا نامزاد کجا مرمه سرمانی و ای تو گپ کجا هستی؟ باره تو کتونه نه گپ گوش کو. چی؟ الله دل ما بردی تو بیا اینجا نمیشه تو بیا چی بگو خیلی بگو. من زیاد دوستی دارم زیاد خوشم آمد. سلامت باشی خیر ببینی از اینو. خب بسیار تشکر که آمدی. چی گفتنی داری با اشتکا؟ با اشتکا اینمی گفتنی را دارم که بیگفتی پدر جان و مادر جان خود نکنن. از اونو لباسکای گرم زمستانی خود بپوشن. هر روز کورسکای زمستانی را تعقیب کنن. خوب درس خود بخوانن و بر اول بار آمادگی خوب داشته باشن. دیگه اصلا کس دو نزنن که باز از اونو سرسکی قار میشه.
ما نجیبه جان سرش قار میشه. تشکر نخو جان عزیز. Now I love you. او امدی I love you سر زود می خواهد. خداحافظ. یو وارې بیا شراغلاس بنډار له نجیبې سره او ملالۍ جانې ستاسو په اجازه به ولاړ شم د فیسبوک خواته ځکه ډېر دوستانو هم دلته کمنټ پرېښی غواړم چې خپرونه کې شامل کړم. عارف علمدار لیکلي نجیبه جانې ته سلام او ګرانې خوږې او مېرمنې ملالۍ ته هم سلام. واقعا ډېره یوه ښه او دلچسپه موضوع مو ټاکلې ده. زما سوال دا دی چې افغانستان کې د مور مقام ته څومره درناوی کیږي؟ هیله ده چې جواب یې راکړئ. د مور مقام ته خو درناوی کیږي خو د ښځې مقام ته نه کیږي. دا کیسه ده که نه. مور خو یې خوښه ده خو ښځه بیا نه ده. ښځه نه ده خوښه که نه. نو دی چې د مور مقام ته زه فکر کوم چې دا اوس چې کوم نسل راغټېږي نو دوی به لږه ګیله دی کېږي چې لږ ډېر داسې ځوانان شته دی چې هغه احترام چې باید مور ته ولري یا د مور په زړه کې کیدای شي دوی کوم ځای کې کتلي داسې کمی نو ځکه به دا پوښتنه کړي. نه خو زه فکر کوم چې موږ لا اوسه پورې ډېره دغه ټولنه یو چې په دې کې د مور پلار یو ځانګړی مقام شته. مثلا حتی په ډېرو مسایلو کې د مور پلار اختیار شته، خصوصا د پلار ډېر اختیار شته. بیا مور په دویم درجه کې یو څه پوښتل کیږي، یو څه نظر ته احترام کیږي. ولې که د ښځې په توګه وګوري بیا په مجموع کې هماغه مور داسې پړاوونو نه راوتلي چې بیا بالاخره د مقام ته رارسېږي نو هغې ډېر تندکونه په لار کې خوړلي. صحیح صحیح صحیح. نو یقینا عارف علمدار تاسو به خپل ځواب اخیستی او دلته یو سړی ډېر په غوسه دی ماته. امید سعادت لیکلي سلامونه او نیکې هیلې ټولو ته، ملالۍ جانې ته او ټول لیدونکو ته، او خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسېږي. امید سعادت هم د ننګرهار څخه. دغه زما لسم کمنټ دی چې در لیکم خو تی نه وایې خپرونه کې. ولې نجیبه جانې کمنټ ته هم وخت ورکوه، ټول لیدونکي خوشحالیږي. دغه دا کمنټ ته مې ځای ورکړو. ته د ننګرهار یې ځکه ځای نه ورکوم خپرونه کې. نه خو کله کله داسې کېږي چې نو دا اوس څه کومنټ خو هېڅ شی هم نه و، خو یې خبرې ته مې غوږ ونیسه. دا خبرې ته مې غوږ ونیو ویلسم او نو پوښتنه دې نه راکړی، نظر دې نه راکړی. خو ګوره ما بیا هم چې دی خپرونه کې ځای ورکړه. دغه بي هونست چې دا ډېر خوند راکوي چې تاسې د ښه شخصیتونه چې داسې ښه شخصیتونه ښه شخصیت لرونکي ښځې خپرونې ته دعوت کوئ. مننه. تاسو نه مننه چې موږ درته ښه ښکاره کړي کور ودان. نو دا ده. او بیا حمید ناصري لیکلي زنده باد افغانستان او زنده باد نجیبه جانې. مننه، خیر اوسې. بیا هم چای سلام شام زیبایتان بخیر او خوش سپاری کرده باشین شام. او بیا وایي چې فرشاد سلطانی ته باید یو پیاله ګرم چای وخوري، ته لکه چې یخ والی. د تا چې کوم فرمایش زموږ نه کړی ده یقینا چې یخ والی. ښه. او بیا هم څوک دی دین فراز زدران لیکلي سلامونه تا ته او ستاسو مېلمنې ته ډېر ډېر سلامونه کوم. خپرونه مو هر وخت ګورم، ډېره په زړه پورې خپرونه ده بنډار له نجیبې سره. خیر اوسې کور ودان. بیا هم ذبیح الله ندا یو پوښتنه کړې ده چې ښاغلې ملالۍ څومره له کتاب او مطالعې سره علاقه لري؟ کتاب و مطالعه مې ډېره زیاته خوښېږي. لکه زه ما ته مې پلار د دریم صنف نه را زده کړې چې زه باید کتاب ولولم. البته داسې نه و چې هلته وخت کې به ما باندې سخت سخت ناولونه لوستي، مګر همالته یې د ماشومانو کوم کتابونه چې و پلار مې موږ ته دا زده کړې چې هغه ولولو. او دا ورو په ورو زه لوی کتابونو ته لاړم او ما ډېر لوی ناولونه به مې ډېر لوسته، ځکه زه په زما په وجود کې یو ډول د لیکوالۍ علاقهمندي زیاته وه. هنر سره مې ډېره مینه وه.
شعر او هنر او خپله شاعره نه یم ولې ښه شعر پیژنم او بیا مې ډېر داسې وخت شو چې مثلا کله به کتاب نه پیدا کېده نو سر به مې خوږېده چې دا کتاب اوس د کوم ځای نه کړم. ډېر ښایسته خبر مو که دا ته زموږ ځوانان نن سبا په دې بلاګي په دې موبایلونو باندې مخته شوي دي کتابونه. موږ هم اوسه مخته شوي یو که نه. دا څه وکړو چې دا لکه ستاسو والد دې خدای وبخښي څه به یې کول چې تاسو کتاب سره مینه پیدا شي؟ زه غواړم چې دا مور پلار ګوري چې دوی زه ویم که نه زه اول صرف کې چې وم د دویم صرف کې چې وم زه ډېره تنبله شاګرده وم بیا مې پلار ولید چې زه زما دغه دی یعنی کوم کمی لري زما وجود کې چې ما سره کومک نه دی کړی چې زه باید هغه کمی پوره شي نو بیا یې ما سره شروع وکړه. بیا به دا د ماشومانو کیسې راته خپله ولوستې بیا به ما ته ویل چې دا ولیکه او بیا به کله کله مخکې د دې نه چې راته ولولي بیا داس پړاو راغی چې ما ته به ویل ته به ولولي بیا به ما ته نتیجه ووایې. نو ما بیا روږدې شوم چې زه باید ولولم او نتیجه او په ځان پوه کړم. بیا هغې کتابونه دغه به مې پلار ته ماښام کې قصه کړه. بیا جالبه دا وه چې ما به د مکتب د درسونو قصې هم پلار ته کړي. مثلا جغرافیه به مې چې لوسته و پلار ته مې ویل ته خبر چې په افریقا کې داسې یو چل شوی دی. یعنې مور پلار باید انټرسټ واخلي خصوصا د ماشوم په لویولو کې او ابتدایي لویولې چې موږ ابتدایه ښوونځی ورته وایو که نه یا لومړنی ښوونځی چې ورته وایو په هغې کې د ماشومانو ته قصې ویل خصوصا هغه قصې چې د دوی ورسره د شخصیت جوړیږي هغسې قصې باید دوی ته زیاتې وویل شي روږدي شي په دې قصو باندې او بیا بالاخره دا دوی خپله باندې لټون کاندي په دې لوستلو پسې. بیا نو مهم نه وي چې هر شی مخې ته درځي هغه لولې او ما تاسو ته ویل چې کله به ما جغرافیه هم ولوسته بیا به مې پلار ته تشریح کوله فکر به مې که چې دا زما وظیفه ده چې زه باید پلار ته خپل درسونه تشریح. اوس دې خبر ته راځم چې کتاب لوستل د انسان په نالج کې په معلوماتو کې څومره غټ ډېره زیاته او اوس زه ګورم ځوانان که نه سواد یې کم دی. مثلا په دې نه پوهېږي چې کله کله ته یو ډېر عادي چې په بخښنې سره سپی په سین ولیکه که په سی ولیکي او که په سواتې ولیکي. ځینې غټ خلک دي چې دا غلطیانې کاندي. که دوی ډېره مطالعه وکړه ډېر څه ولولي بیا کړی شي چې هم ډېر ښه ولیکي او هم ډېر ښه دغه شي یعنې لیکنه هم خپله سمه که سواد یې بشپړ شي او ډېر څه ترلاسه کاندي. ډېر خبره په کتابونو کې دا ده چې د مختلفو پیړیو د مختلفو دورانونو سره دوی آشنا کېږي. مثلا که تاریخ ولولي مثلا که جغرافیه ولولي مثلا ما یو وخت یو داسې کتاب ولوسته چې هغې ته یې ویله جغرافیه فیزیکي. هغه کتاب پروت زموږ کور کې بالاخره ما نور هېڅ شی پیدا نه کړ. دا کتاب مې چې راوخت چې ګورم دا د علم یو خزانه ده او دا ما چې ولوست ما ته ډېر شیان پکې معلوم شو چې دا قصه څنګه ده. نو اوس زه فکر کړم چې د ځوانان که دغه فیسبوک دی که دا څه شی دی دا بل انسټاګرام دی یا دا انټرنیټ نه دوی چې دوی باید په دې کې هم لوستل وکړه. نه دوی لوستل چېرته کوي د یو بل پسې شکنځل کوي د یو بل پسې غلط شیان په خراب سواد لیکي هغه هم صحیح هغه هم غلط لیکلي. مثلا تر اوسه پورې پښتو چې پښتو ده دوی فختو لیکي. مثلا پې ته اوس فی لیکي او دا ما دپاره ډېره ځورونکې ده چې لاقل دې باندې خو پوه شئ که نه. اګزیکټلي خې ته چې هی لیکي هې ته هغې ته خې لیکي. نو دا کنځلې خو که کړی یم هغه کنځلې بیا په سمه املا ولیکئ چې موږ پوه شو چې کنځله ده که نه خو موږ نه پوهېږو که په خدای ډېر کمنټونه مې داسې کتلي چې خبرې بدې لیکلي نو په ځای دې چې ما ته غوسه ما ته خندا راځي. ورشه لالا اول پښتو زده کړه بیا یې ولیکه ته ما ته کار را زده کړې. نو لیدونکو دمه اخلو دمې نه وروسته راستانې کېږو بیا خپروي ته ادامه ورکړو. انسټاګرام ته ځم دمې نه وروسته چې راشم انسټاګرام خواته ځم د بنډار.
خپرونه بنډار له نجیبې سره او له موږ سره د نن سندرغاړې چې کوم محلي سندرغاړې ده بخت بیگم هم ناسره. بخت بیگم خوش آمدید. سلام، عرض ادب دارم خدمت شما و تمام بیننده های عزیزی که در تالار همین نکته ما را میبینن و یک سلامی که از هر کسی که از طریق تلویزیون شما به تمام جهان سلام تقدیم میکنم. و علیکم السلام. د دې ویلو ضرورت نشته چې موږ دا وایو چې زموږ د افغانستان ډېر یو ریچ کلچر دی او بیا زموږ موسیقي چې ده هغه که زموږ د پښتو موسیقي ده که هغه زموږ د دري موسیقي ده او که محلي زموږ ماډرن موسیقي بیا په هغې کې بیا که محلي موسیقي خپل یو خوند لري، یو رنګ لري. او څنګه چې په افغانستان کې وخت سره سره زموږ موسیقي تغییر کوي او ښه تغییر کوي، یعنی ماډرن کېږي لګیا دی، نو هغومره زموږ د خپل محلي موسیقي خواږه چې دي هغه نور هم زیاتېږي، هغه موږ نور هم احساس کوو. واقعا چې همیشه موږ خپله محلي موسیقي اورو نو د هغې خوند او رنګ بل رنګ. نو ځکه ما غوښتل چې نن تاسو سره سره زه هم د دې محلي موسیقي نه خوند واخلم. او واقعا مخکې ورځو کې مې دا خبره کړې وه چې کله هم موږ یو هیواد ته ځو نه وي نو موږ د هغې موسیقي اورو، نو بیا د هغې نه موږ پوهېږو د هغې په کلتور باندې، د هغې چې کوم موسیقي ده د هغې نه زیاتره موږ پوهېږو. نو ډېرې خبرې نه کوم، اوس غواړم چې د بخت بیگم نه پوښتنه وکړم چې اولنۍ سندره تاسو ته کوم رانندگی کدام آهنگ بر شوالین میخواین که برش بخوانید؟ خب اولم آهنگی که فولکلور بدخشی است که خب صحیح است و این آهنگم با کل بدخشیانا ددیکیت، رایت؟ خب یه من میمیرم فصل بهار هم باشد، در مرده من خشت و تبار آن باشد. یه من میمیرم گورم کنه زودی بزود، تابوتی مرا تنها کشه سرخ و کبود. یه شینم به بلنجای دریا کنم، یه شغنام بروی ای پست فریاد کنم، یه فریاد کنم کسی جوابم ندهد، یه خاکای شغنانه بر سرم باد کنم، یه خاکای شغنانه بر سرم باد کنم. او در انتظاری ها مرا کردی تباه، کردی تباه، نام خدا. در انتظاری ها مرا کردی تباه، کردی تباه. موی سیاه همچون سفید ای بے وفا، ای بے وفا. موی سیاه همچون سفید ای بے وفا، ای بے وفا، نام خدا.
شدی یاری رقیب ای بی وفا ای بی وفا آخر شدی یاری رقیب ای بی وفا ای بی وفا در انتظار یا مرا کردی تباه کردی تباه در انتظار یا مرا کردی تباه کردی تباه موی سیاه همچون سفید ای بی وفا ای بی وفا موی سیاه همچون سفید ای بی وفا ای بی وفا موی سیاه همچون سفید ای بی وفا بی وفا های بی وفا برخوانی خودت بسیار خوب بسیار خوب بخت بیگم چقدر یک نام مقبول کی مانده این نام خب او وقت خورد بدم نمیفهمم که مادرم مانده یا نی باز پدرم گلان شدی پرسن نکردی خب پرسان من هر روز میگم این نام مرا چرا نجیبه ماندین دیگه نام نبود که بر من نام نجیبه ماندین خودت پرسن نکردی که نام ایقا مقبول بخت بیگم خب نام مرا شاید بیبی کلون مانده باشه که فعلا در دنیا نیست اما مانده سر من بله اوکی خب بسیار علی زیاد پتشویشیم در آشپزخانه تا یلدا جان چی میکنه طرف آشپزخانه میریم چطور بخت بیگم خوب امروز ای چی آل بود یک چیزی میکردین به خاطر از که پیازش باید نندازیم برنج باز یک رقم چسبوک میه باز ایصافیگه که میگیریم اما یهو که به حساب یخ نیست از این صافش میکنیم به خاطر از که اگه او پیاز داخل برنج پرتیم باز شوله وار خود چسبوک میکنه قابلی ما دانه دانه نمیه خب کتی اونمو پیاز گرفتی پیاز ملاقه را به حساب گرفتیم ده ایصافیگه که چی روغن که جور کردیم انداختیم زود رفتیم گفتی برشان که گفتیم دیگه طریقش کلش گفتیم صحیح خب قابلی را خوش دارین استاد شما بچه ها خوش دارین بخیر ها امروز باز قابلی ازبکی یلدا جان پخته میکنه بخیر تا وقت ما انشالله منتظر می باشیم موسیقی را میشنویم تاسو هم کولی شئ چې د فیسبوک یا د ایمیل د لارې موږ سره خپلې پوښتنې یا نظرونه شریک کړئ زه چې زما ایره چی میگه غیچک غیچک صحیح است یک 20 ثانیه برام یک چیز د غیچک برام بنوازین 20 ثانیه یو وارې بیا شو راغلاست بنډار له نجیبې سره او څنګه چې ما تاسو ته ویلي چې نن د چهارشنبې ورځ ده او موږ غوښتل ده چې نن تاسو ته محلي موسیقي په خپرونه کې ولرو او د خپرونې نوم بنډار دی او بنډار داسې خوند کوي که نه خو موږ لږ انګلیش میډیم بنډار کوو که نه هر وخت نن موږ محلي بنډار تاسو ته لرو او غیچکې باندې دومره ښایسته موسیقي موږ واورېده او د استاد نوم مې پوښتنه ونه کړه نوم باید موږ غلام جان استاد بسیار مقبول لذت بردیم زنده باشین و اوس هم استاد ته ستاسو نه باید یو چی موږ واورو دواړو سترګو نجیبه نو اول به راته چی واوروئ ټپې سندره ولا پښتو سندرې خو ټول خوندورې سندرې دي څوک چې هغه صحیح ادا کړي او توکل خدای ته وي نو راځئ چې استاد ته موږ ته اوس نو څه واورئ راځئ چې ورته غوږ شو ګل را سره وجړل هزغو را سره وجړل
غم کې د جانان د هجر شپو را سره و جړل ګل را سره و جړل ازغو را سره و جړل غم کې د جانان د هجر شپو را سره و جړل غم کې د جانان د اجر شپو را سره و جړل دا مې بې وسي وه چې یو ځل می پر جړا نکړې دا مې بې وسي وه چې یو ځل می پر جړا نکړې اوس خو ستا د چم لویو وړو را سره وجړل غم کې د جانان د اجر شپو را سره وجړل غم کې د جانان د اجر شپو را سره وجړل او ګل را سره وجړل ازغو را سره وجړل غم کې د جانان د اجر شپو را سره وجړل غم کې د جانان د اجر شپو را سره وجړل او کنه پیغلتوب داستا پلا سکی مړاوي مړاوي شو ګل د پیغلتوب داستا پلا سکی مړاوي مړاوي شو استاد تا ډیر خوند وکړه ډیر خوند وکړه سلام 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 استاذا مانده نباشه جور هستی بخیر صحت خوب است این مجایک خدا پیدا کردم خوب است بخیر سلام من خدا براتون به معرفی بگیرم من کارشناس ملاقی هستم ر میم ه الف چی ر میم رئیس موسیقی محلی در افغانستان اوه این رئیسه شما میشناسین بخت بگم اگر ما بهترین آوازخوان بودم او در تلویزیون نبود ما در رادیو میخواندم مردم در پارک زرنگار میرفت در میزیر اونم لاسپیکرها گوش میگرفت کلی کلگک میزد از رادیوهای اندلکی بود کدام یک آهنگ مشهور از استاد بشنویم نه؟ ها باز دوزی کردن نفست بند شد کت پیکای سیاه کت پیکای سیاه آل ما خراب کدی دل ما کباب کدی دل ما کباب چپ دروغ موعده خود استاد سیفو سندره ده کنه؟ استاد سیفو از من دوزی کده خوناجوانی چیزا دوزی میکنن این استاد چیزی که مدرسه دارم فکر نکنم استاد یا بغزمین دسترسی داشته باشن ما فکر 92 سال آلات موسیقی را کار کردیم خود چی یاد دارید آلات موسیقی؟ اول که بود ما سرنای میزدم اوه خو آلی؟ باز پوفم که خلا شد حالا دول میزنم اینمی دول برشان بودین که ببینیم که چطور دول میزنه یعنی؟ نه دولانی از دولای کتک نباشه کتک زیاد من نمیشه اوه دروغ دیگه چی رقم باشه؟ آی شاه و عروس هم میبرد تو طرف سر میلی بوست میشه خدا کم نکنه نه یا کم یاد از ایمه ای در بغل کس بوده خب وقت میگم نه با یو بلا سندره هم واورم آلی بر ما کدام آهنگ میخونین؟ خب اولم هر چیزی که از تواد ما میست و دریغم نمیکنم هر کدام خواندنهایی که یادت آمد؟ بله اوکی باز مردوی از یارا میگم برات باز من شعر را میتونشان که یک شعر دگانان بخوانن خب بیشه میجه شور نخونی من میشینم برو شعر را میتونشان
آتشکی میزدی بر جانم سر به قدمای تو میمانم خاکی ره سرمه بر چشمانم سبزی نرنگ آمده مهمانم آتشکی میزدی بر جانم سر به قدمای تو میمانم خاکی ره سرمه به چشمانم رفیق گر به وفا باشد گمش کن با مطلب آشنا باشد گمش کن رفیق گر قدر دوستی را نداند آگاه فرزند شاه باشد گمش کن سبز نرنگ آمده مهمانم آتشکی میزدی بر جانم سر به قدمای تو میمانم خاکی ره سرمه به چشمانم صدی کودی بلند یار منزلت نیست محبت های اول در دلت نیست نه قربانی محبت های اول فراموش کردنی در خاطرت نیست صدی کودی بلند یار منزلت نیست محبت های اول در دلت نیست محبت های هوای فراموش کردنی در خاطرت سبزی نرنگ آمده مهمانم آتشکی میزدی بر جانم سر به قدمای تو میمانم خاکی ره سرمه بر چشمانم آتشکی میزدی بر جانم سر به قدمای تو میمانم خاکی ره سرمه به چشمانم واه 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 وقتی شو؟ واه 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 چقدر مقبول خب داسې کوو چې څلوېښت ثانیې پاتې دي صحیح ده د دبلي باندې چې زموږ کوم دوست دی راته معرفي کوي تبلون او هغې نوم راته وایي سمیر جان سمیر جان عزیز 30 ثانیه داریم ډېر ښه سمیر جانه ډېر زیات ښه او همدې سره اخلو یو کوچنۍ غونډه ده بیا هم د بنډار